بمشي سند عليه لو هعمل لك ايه تستاهلي 100,000 عيد دیگه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دوه قاعده لګی یو صحت دی یو د مال محبت دی تاسو ګورئ چې کله انسان په صحت وي کله د انسان په بدن کې بیماریو ناجوړي نه وي نو انسان خو بیا په ډېر الله پرواهي کې زندگی تیروي د انسان بلند دعوه دی چې هم چوما دیګرې نیس زما غوندې بل سړی بیا د هغې غریب نه د آخرت فکر په دماغ کې راځي بیا د هغې نه د بیمارۍ فکر په دماغ کې راځي بیا د هغې په دماغ کې نه د قبر فکر راځي بیا د هغې په دماغ کې نه د قیامت د میدان او د حساب و کتاب فکر راځي چې کله انسان په بدن باندې جوړي دې وخت کې د ده سره فکر د سور سره دی چې زما مال دی زما دولت دی په دې به زه عیش و عشرت څنګه کوم په دې به زه راحت او مزه څنګه حاصلوم په دې به زه شهرت و عزت څنګه حاصلوم او د دې په ذریعه د دې مال و دولت په ذریعه به په معاشره کې مقام څنګه پیدا کوم بس د ده سره دا فکر سوچ نو اوس په دې وخت کې چې دی مال صدقه کوي د دې معنا ده چې پر دې ټولو امیدو باندې دی قدم لګوي در پښه بیا دی د اسانیو د راحت امید چې د مال اصل لري هغه هم در قدم لاندې کوي بیا دی د عیش و د عشرت او د مزي و د خوند او د عزت و د مقام کوم امید چې لري هغه هم در پښو لاندې کوي او د هغې باوجود پر خپل زړه باندې بوج راولي او دی صدقه کوي نو دغه صدقه الله تعالی ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي صدقه په داسې وخت کې کوه وانت صحیح چې ته جوړ او دویم شرط وانت شحیح چې تا په زړه کې د مال او دولت محبت وي او چې کله د انسان په زړه کې د مال او دولت محبت وي نو بیا د هغې مال او دولت د صدقې په خاطر پر دې زړه باندې یو څه بوج راځي لیکن که حاجي صاحب صدقه د نن څه سبا ته ځړوي د سبا سے بل سبا ته ځړوي د بل سبا ته بل ته ځړوي چې کله برده باندې د بوډاوالي او د مرګ اثار راښکاره سو نو د ده سره وهم و فکر پیدا سي چې اوس به زه څه کوم نو بیا دی صدقې ته وجوړېږي بیا دی خیر و خیرات ته وجوړېږي نو بیا هغه صدقه او هغه خیر و خیرات د الله تعالی په دربار کې اجر و مزدوري خو به ولري لیکن عظیم او لوی اجر و مزدوري ځکه چې کله پر ده باندې د مرګ اثار راښکاره سو د ده د عقیده سو چې زما څه اوس هر څه پاته دي نو بیا خو د ده د زړه سره د مال و دولت محبت لري او چې کله د سړي د زړه سره د انسان د زړه سره د مال و دولت محبت لري سي او بیا دی صدقه کوي بیا پر دې زړه بوج نه راولي او چې کوم شی د سړي پر زړه باندې بوج نه راولي هغې په هغه مقدار د الله تعالی په دربار کې اجر او ثواب بیا نه لري ځکه د الله تعالی قانون څه دی الله تعالی د نیکانو صفت څه بیانوي وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساکین نیک بنده هغه دی چې قریب ته مسکین ته یتیم ته مال و دولت ورکوي په کوم وخت کې ورکوي وآت المال على حبه دی دا د مال ورکړه په داسې وخت کې کوي چې دا مال د ده په زړه کې ډېر محبوب دی د دې مال سره د ده ډېره مینه ده او دا مال ده ته ډېر ښه خوند ورکوي او د دې مال سره د ده ډېر محبت دی په دغه وخت کې دی غریب قریب ته او مسکین ته او یتیم ته مال ورکوي ما مخکې درته ویل د محبت په حالت کې د انسان د زړه تقاضا د مال و دولت متعلق یو وایي یاره د دې مال و دولت په ذریعه به زه ځان له اساني پیدا کړم زه به ځان له عیش و راحت پیدا کړم او بل طرف ته د اسلام او د دین او د قرابتدارۍ جذبه چې ده هغه چې کله د دې په مقابل کې راسي دا جذبه کښته کړي نو د دې جذبې په خاطر الله تعالی دې بنده